رو کوم په نامه د خدای چې بخون کې مهربانه دی سلامونه ملګرو شریار خان یو ری بیا ستاسو خدمت کې حاضر د وای صف اکبرپورا د لیکینا هله لرم چې تاسو برو جوړ او مریالی وای نن پروگرام نن یو ډیر خاص مقصد والا پروگرام دی کې نن سر روز وړاندې مو یو پوسټ کړو ته په سوشل میډیا باندې گردش کولو چې په پنوخار کې د پبو سیمه کې یو استاد باندې تشدد شوی و چې کوم نامعلوم افراد و او هغه نه موټر سایکل او ورسره موبایل وغیرہ هم اغستلی دی او بیا هغه د زخمی حالت کې هسپتال ته راغلی نو دغه واقعي مخامخ راغلی و چې په هغې باندې د علاقې مکینو خلکو او ټولو د نوخار او سره ټول استادان چې کوم دی د هغوی زړونه دردیدلي دي او ټولو پرې د افسوس اظهار کړی دی د وایس آف اکبرپورا په لیکه باندې هم مونږ د دې خبرې ډیر زیات مذمت کړی او ډیر زیات افسوس کړی دی چې دا رقم واقعیت د استاد دانو سره ندی په کار ولې چې استاد خو زموږ روخانه مستقبل له زموږ ماشومان ته هغه د نیکی او یو سیده لار کوي هغه ته د ماشومانو نزبه دا وایي ما چې هغه ته انسانیت خي او انسان ته جوړي دوستانو ملګرو په دغه عقل باندې بیا د علاقې سره تړلې چې کوم ځای کې د ډیوټي وه د کوم امتحاني حالو نو هغه د خیبر اسلامک ماډل سکول اکبرپوره کې د دې ډیوټي وه په هغه عقل باندې ګورو چې د کیمز اکبرپوره ایم ډي فضل الهي صاحب په دغه عقل باندې څه ویل غواړي او د هغوی په دغه سانحې او په دغه واقع باندې د هغوی څه خیالات دي نو اول هغوی سره خبره کوو سلامونه جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ فضل الهي صاحب ټولنا اول خو کم وګورئ نو د استاز وقار او د استاز مرتبه ډیره لویه ده دې واقعې ته په کم نظر تاسو ګورئ او پوره ستاسو د کیمز اکبرپوره په دغه واقعه باندې څه ویل غواړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په نو بیا خدا خبر کوم جی د استاد هم د استاد درد چې کم دی محسوسوم صحیح ما ته چې کم درد او کم تکلیف په دې خبر رسیدلې دی او 29 سال زما په سکول لایف کې داسې درد او تکلیف ما دا کړنې رسېده ابوبکر انتهایی او دیندار مذهبي او درون استاد دی زه د استاد قدر کوم همیشه می عزت کړی دی او زما او د ابوبکر یا ټول سټاف ترمنځ اختلاف نه دی راغلی څه مسله نه ده راغلی نو الله دا خلک هلاک کړي الله دې برباد کړي چې دی د استاد په عزت باندې لاس اوچت یا د استاد چې کوم دی نو مخالفت به کوي زه خپل استاد یم جی او زه خو پرونه چې ما دا خبر ودلې ده ما ته کم خفګان او کم دوک درد رسېدلې دی او بیا سپیشلی دا خبره چې لکه دی کې زما نوم پکې راغو نو به هر حال به زه به دیم الله امتحانونه ساتي خدا به د الله طرف نه یو امتحان وي صحیح مطلب بطور استاد بطور معلم چې کوم دی تاسو هم د دې خبرې او د دې ثانیې په خپله هم مذمت کوئ چې یاره دا رقم معاملات او دا رقم حادثات نه دي په کار مذمت خو جی ډېره معمولی خبره ده جی داسې خو داسې خلک هغه په استاد باندې لاس اوچته یا زه خو یم دې سې کس ته چې کوم دی د ژوندي اوسېدو حق ورکول نه دي په کار صحیح استاد یو کردار دی استاد د معاشرې چې کوم دی معمار دی ته د معاشرې نه استاد وباس هر څه تباه برباد کړه بالکل جی هر څه خو د استاد په لاس کې دي استاد غواړي معاشره به جوړیږي استاد نه غواړي معاشره به چې کوم دی نه جوړیږي نو استاد او استاد ته په بد نظر کتل چې کوم دی دا خو زما په نظر کې زه خو به دې تصور هم نشم کولای چې استاد ته به څوک په بد نظر باندې وګوري صحیح زما په دې خپل سکول کې دا استادانو غواړي چې کم داسې شاګرد وي چې تک استاد ته په بد نظر کتلی ما خدای شته کم معاف کړی دی صحیح ده جی جی سر دې کې تاسو چې څنګه ویلې په دغه واقعې کې ستاسو نوم راغلو دې واقعې کې کو ګوري د خیبر اسلامک ماډل سکول د طلبا نوم هم پکې راغلو چې را دغه طلبا پکې انوالو دي یا څه په دغه باندې څه ویل غواړي آیا دې کې ستاسو د ادارې یا دې کې ستاسو رولمنټ شته په دې کې څه کردار شته و کنه یاره جز الفاظ وکړه دا خبره څنګه وکړه خو دا ویل شم چې الله پاک حاضر او ناظر دی او رحمان او رحیم بادشاہ دی الله ته پته ده دې خبرې چې کب چې ته مونږ د داسې سوچ هم کړی په ذهن کې هم راغلی په تصور کې هم راغلی نو بیا هم زه مجرم بیا هم زه ګناهګار یم صحیح لا استاد باندې لاس اوچتول یا په دې کې ملوث کړ الله خو لکه ډېر رستو خبره ده کنه جی صحیح که چې تصور هم په داسې ذهن کې راغلی یا په ذهن کې تک اختلاف هم ورسره راغلی نو بیا هم زه مجرم یم صحیح ده جی تاسو دومره کانفیډنس سره په خپل سټوډنټس باندې دومره کانفیډنس سره وایي نو بعضې نیم خلک سوال اوچتوي چې د
په علاقې په سطح باندې چونکې که یادیږي وایي چې ټول پرایویټ سکول په دې باندې بدنام وي خو چونکې تاسو د کیمز اکبرپوره چې کوم دی ایم ډی ای د هغې روحي روایې نو تاسو نه به زه د هغې په هکله تپوس وکړم چې آیا د خیبر اسلامک ماډل سکول اکبرپوره کې حال د پاره ماشومان نه پیسې اخیستلې کیږي دی د پاره کم راتلونکي کم دغه اگزامینیشن حال د پاره کم ټیچرز راځي کم ډیوټي وي هغې ته آیا سره رشوت ورکړلې کیږي خوراک څښاک پې کولې کیږي کپړې جامې ولا اخیستلې کیږي چې خیبر اسلامک ماډل سکول ماشومان چې کوم دی هغه بیا نقلو کې او په نقل باندې هغې ښه پوزیشن واخلي خلک وایي دا ټول په نقلونو راغلي دي ستاسو په دې هکله څه وایي دې حوالې سره جی چې دا خلک وایي چېرته د ماشومانو خلک پیسې اخلي او حالونه اخلي پیرنټس خو ټول ژوندي دي کنه جی سټوډنټان هم ژوندي دي را دې شي یو انکوائری کمیټي چې کوم دی ګورمنټ دیو کی که چېرته کې مونږ د ماشوم نه پیسې کله مېشتي یا چې کوم دی مونږ د پیرنټس نه پیسې اېشتي یا مونږ ایگزامینیشن سټاف له پیسې ورکړي وي نو زما د سکول دی زم لاک نه ورپس کسانې لګیا کی او د خښت دی مولا وګورځي د سکول دی چې کوم دی دا نه وانه دي کی صحیح که چېرته دا خبره ثابته شوه چې یاره مونږ چا نه پیسې شته یا مونږ چاته کې حاله وایي دا سرکاري استادان چې کوم دي دا دومره کمزوري خلک دي ته تکړه خلک دي درانه خلک دي عزتمند خلک دي چېرته سرکاري استاد څه کوم دی که چېرته پکې وي نو وي به او په دې 27-28 سال کې خو ما سرکاري استاد یا پرنسپل یا سپرنټ داسې ونه کتل چې مونږ د پیسو ډیمانډ کړی یا چې مونږ د کپڑو ډیمانډ کړی یا مونږ چې کوم دی چا نه پیسې شته وي دا خو جی بالکل غلط تصور دی غلطه خبره ده او دې حواله سره زه ریکویسټ کوم جی ته دې دې باقاعده چې کوم دی مکمل انکوائری دی وشي صحیح ده جی او که فرض کو دا سکول په دې خبره کې ملوث او چېرې باید د سټوډنټ نه پیسې شته دي یا چې کوم دی سټاف ته رشوت ورکړی دی یا د نقل سپورټ کړی دی دی ابو بکر صاحب چې کوم دی ما ابو بکر صاحب باندې 100% اعتماد او یقین دی زه اوس هم ویم زما یقین نه راځي چې دبه چې کوم دی دغه سټیټمنټ ورکړی او یا به د زما نوم ایشته والله علم دا سچل شوی دی ځکه چې زما د سره ښه ټیک ټاک تعلق پاتې شو بغیر څه اختلاف او بغیر څه مسلې نو زه یقین وکړم اوس هم زما یقین نه راځي چې ابو بکر صاحب به دا ویلي چې دا د پکې ملوث یا د په ایما باندې شوی دی ٹھیک سو جی جناب هغه خو خیر انکوائری روانه ده او ان شاء الله ډیر ضرب معلوم شي وې دود ک دود پانی ک پانی دا خبره بالکل مخامخ راشي پاک رب نه هیله لرم چې تاسو به ډیر زر دغه خبرې نه بچ کوم نه پرده اوچته شي او کوم ملزمان یا به مخامخ شي او کوم ګناګار دی او مخامخ شي خلکو ته سر یو بل سوال کول غواړم په خیره کې موږ سره وخت کم دی دره تو وایي چې د کیمز اکبرپور سټوډنټس دومره های مارکس او دومره په صوبه کې او بیا په ضلع نوشهره کې وګوري دومره یک نمبر ټاپ پوزیشن باندې ولې دا روان دي چې تاسو حال هم نه اخلئ نه دا منلو خبره ده سر چې تاسو بغیر نقل چې کوم دی ستاسو دا سټوډنټ سره تاسو په دې باندې څه خوروئ څه جادو پې کوئ څه پې کوئ چې دوی دومره ښه مارکس اخلي او دوی بیا چې کوم دی په ضلع کې او بیا په تحصیل کې دی چې کوم دی اول پوزیشن اخلي دی څه وجه کېدای شي شریر ما په خیر سره دی واحد وجه دا ده چې زموږ مکمل یو ټریننګ شوبه ده او هغه راځي د سټاف مکمل ټریننګ کې د لومبۍ ورځې نه واخله تر اوسه په ورځنګ په دې سکول کې هر وخت یو ټریننګ رواني زه به دایم چې د سټاف لپاره زموږ د زموږ چې کوم ټیچنګ سټاف دی هغې دپاره د سکول چې کوم دی که نه دا بالکل یو ټریننګ سینټر دی بیا هغې نه پس کوم دی په دې سټوډنټس باندې مونږ کوېسچن پیپر جوړو کوېس کمپیټیشن پې کوو هوم پیپر څه کوم دی مونږ دین اخلو اوپن بک پیپر څه کوم دی مونږ دین اخلو مختلف قسم بهر نه ترډ پارټي راځي هغې د اسسمنټ کوي ترډ پارټي اسسمنټ چې کله تکې نو هغه ډیر زیات بهترین وي زما خپل ذاتی طور څه کوم دی داسې په سالم پاکستان کې چېرته کې داسې ټریننګ وي نو زه پکې خامخا به موجود یم د سټاف ډیولپمنټ د سټاف ټریننګ کول د ښه ادارو وزټ سکول او سټوډنټس باندې پریکټس کول او بیا د دې ښه نمبر چې کوم دی د میټرک ریزلټ زما ګوره جی مخکې کارکردګي وګوري په ایف ایس سی کې چې زما د ماشومانو په ایف ایس سی کې څه کارکردګي ده او په کومو کومو میډیکل کالجونو کې په انجینیرنګ کې په نور مختلف ډیپارټمنټ کې د ماشومان چې کوم دی موجود دي نو که دی نقل کولې دی دی ایف ایس سی د ایف ایس سی څنګه ټاپ کوي او بیا د ایټا څنګه ټاپ کوي نو آیا التم نقل کی دا بیا دغه نه تاسو کول وړي چې بالکل هم دغه سره جی بالکل هم دا سره چې آیا ایم ڈی صاحب چې کوم دی په ای ټیک کې پیسې ورکړي دوی د پاره چې کوم دی بیا ان ټی ایس کې پیسې ورکړي نو یو ډېر ښه سوال دی تاسو نه کوي چې آیا زه مخکې دلته پیسې ورکوم د خلکو د پاره یو پښتنه دی کوم آیا چې لسم کوم سټوډنټس تاسو فارغ شوی دي نو دا رقم کوم سټوډنټس دی مونږ غواړو چې دی عوامو ته مخامخ راشي مونږ مو ګورو چې د یو دوا رول ماډل تاسو سټوډنټس وي هغه په خخ پوسټونه باندې
زخو ګورجی لکا دمرا ډیټیل ته ما سره دمرا ټایم نیوی کنه چې زدا او ګورم چردا ماستر ون کم زکه دی بالکل هر کال چې د ایف ای سی رزلټ وزي زبا کې د معلومات کوم چې بګی د خیبر د ماشومان په ایف ای سی کې سپوزیشن دی صحیح دی بیا چې کله ایټا ټیسټ وی نو بیا تاسو کوم چې رپ ایټا کې زمون سمره ماشومان چې کوم دی ټیسټ کلیر کو صحیح دی د اکبر پر د سراونډینګ ایریا یو سروي دی شي او د ګور زما په د هر کلینا چې کوم دی میډیکل کالج کې زما ماشوم چې کوم دی ګرلز دی او بویز دی دا موجود دی صحیح هر میډیکل دا پیرنټس گواہ دي کنه جی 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 بالکل دا پیرنټس یو سروي دی شي هغه ته پوسو چې کم ماشوم په خیبر سکول کې سبق پیری دا په کم ځای کې دی زمون سرګور دا وړ وړ کلی دی کنه لکه دا جبی کلی ماشوم په میډیکل کالج کې شته جی جی ٹھیک شو دا زخی ماشومان په میډیکل کالج نه شته دا بالو ماشومان شته دا بډنۍ ماشومان شته دا اکبر پور ماشومان شته وز ډیټیل خو نشم ویلې بالکل چې بای کم کم ماشومان مطلب دا رچې کتا سو په خپل چیک کوي کم سټوډنټس ګوري دی او سر زویم چې هغه هم را مخامخ شي کم دا کیمز اکبر پور سټوډنټس دی ودل دنه سبق ویلی او په خپل پوسټ باندې نغړم چې دا وای صف اکبر پور په لګه باندې او کمنټس کې تاسو خپل پہچان او کوي خپل پوزیشن او خای چې تاسو په کم وخت کې دلته میټریک کړی دی او تاسو په کم حالات کړی دی سټوډنټس ته ویل غواړم چې تاسو کا آیا تاسو سکول په حق دی نو مخامخ راشي او د خلکو ته به مو ټول جواب ورکړي چې آیا تاسو ته تاسو استادانو د نقل تربیت در کړو یا تاسو ته د عقل تربیت در کړو تاسو سره د کتاب سره ملګرتیا خو درې وا یا تاسو ته د پاکټ سره چې کوم دی ملګرتیا خو دلې وا نو په دغه حق لبانې د تاسو ذمہواری جوړیږي چې په دغه باندې تاسو کلیرنس ورکړي او باقی ایم ڈی صاحب د خپل خیالات او اظهارو کو هغه چې کم ستاسو شک او شوبات کمی خبرې ترې وي په هغه اګل باندې ډیر ښه بیان ورکو په خیره کې سر نه ویل غواړم پښتنه ته کول غواړم چې په لاست کې به یوړو کې شان س پیغام ورکړي سر شیریا ز یو ریکوست کوم جی د ګورنمنت نو د ګورنمنت ادارو نه جی جی د ایډیو افیس نه ریکوست کوم د بورډ نه ریکوست کوم جی د پیسار نه ریکوست کوم صحیح چې دی دی راشي د خیبر ماډل سکول یو ایجوکیشنل اډیټ دیو کی صحیح کی چرته په دی ایجوکیشنل اډیټ کې مونږه د ریکوایرمنت مطابق د 21st سنچری سکلز مطابق مونږ د ماشومان ته ایجوکیشن ورکو خو دی دی ما الاو کې چرته د اداره چلو مو زپه کې کوم دی مزید ډیولپمنت وکم صحیح دی او د ایجوکیشنل اډیټ نه پس کی چرته ای ڈی او افیس یا بورډ یا پیسار دا وای چې بای دا سکول چې کم دی دا په نقل چلیږي یا دی فیس چې کم دی ډیر های دی یا ماشومان ته فیسیلیټیز نشته نو زه به شک دا سکول بچ کم دی زبان کم بلکې دی دی بن کی صحیح دی دی سیل کې بند کی دا زما اوپن چیلنج دی ګورنمنت ادارو ته چې دی دی راشد ادارې ته او دی دی وګوري چې د پیښور د خو ادارو نه په دې ځای کې کم دی خ ایجوکیشن نوي نو به شک دی دی سیل کې لاګ دی ورته واشه زبردست جی دا ډیر لوی خبره ده یو ډیر لوی اعلان او یو ډیر لوی چیلنج دی او یقیناً دی ته وایي چې کانفیډنس د دې په خپل اداره باندې په خپل ټیچرز باندې په خپل سټوډنټس باندې د کیمز اکبرپورا ماشوم ماشوم بچی باندې فضل الهی صاحب چې کوم ایم ډی دی دا غي په پوره پوره کانفیډنس دی چې د ماشوم په نقل نه بلکې په عقل باندې مشهور دی او دوی ته پته راځي د دې استادان څومره مهنت کوي او څومره هغه کوششونه کوي او تکړه سټاف لري په دغه کلبانی دی دا دومره لوی چیلنج ورکه دوستانو ملګرو ایم ڈی فضل الهی صاحب سره زمونږه مارکو شو په دغه کلبانی او دغه ساته پر زمونږه خبرونه سرته رسیږي ان شاء الله وای صف اکبر پور په لیک باندې واره به تاسو سره به حاضرې ګو تر دې ساته پر خپل قربا شهریار خان ته ډیر مینا سرور کې اجازه چرته مزي خاد آباد بریالیو سي پاک رتن سپارم دلوي الله پامان